کونړ ولایت د وټاپور ولسوالۍ مرکز ته نږدې په ایتلافي ځواکونو د درنې په ورځ ځان وژونکی برید شوی ده. په دې برید کې یو ملکي سړی مړ شوی او یو بل ټپي دی. په دې برید کې درې بهرني پوځیان هم ټپي شوي دي. د کونړ د والي ویان وصف الله واسفي وایي د درنې په مازیګر د وټاپور ولسوالۍ مرکز او د بهرنیو ځواکونو اډې ته څیرمه هغه مهال ځان وژونکی برید وشو چې ایتلافي ځواکونه د یو پله په بیا رغونې بوخت وه. طالبانو ادعا کړې چې برید دوی کړی او شل تنه بهرنیان یې وژلي دي. د متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما ویلي اسلامي هیوادونه باید هلته د میشتو امریکایانو د امنیت لپاره ګامونه واخلي. یو امریکایي تلویزیون ته ولسمشر باراک اوباما دا څرګندونې وروسته تر هغې کړي چې د سپتمبر په یولسمې په لیبیا کې د امریکا پر سفارت او قلسنګرۍ باندې د وسلوالو په برید کې د امریکا سفیر او درې کارکوونکي ووژل شول. پر امریکایي اهدافو دا بریدونه د هغې فلم له خپرېدو وروسته وشوه چې د اسلام ستر پیغمبر ته پاکې سپکاوی شوی دی. ولسمشر باراک اوباما ویلي دا فلم زشت او توهین کوونکی دی خو دا د تاوتریخوالي لپاره پلمه نشي کېدی. د امریکا جمهور رئیس وویل په لیبیا کې وضعیت ناهیلې کوونکی نه دی خو وایي چې دا مهال دغه هیواد حالات خطرناک دي. ټاکل شوې ده چې نن په سریلانکا کې د کرکټ د شل اوریزو سیالیو د نړیوال جام په لوبه کې افغانستان خپله لومړنۍ لوبه له هند سره ترسره کړي. د افغانستان د کرکټ د ملي ټیم مدیر بشیر ستانکزي له کولمبو څخه د تلیفون پر کرښه وویل چې افغان لوبغاړي له هند سره د دې نړیوالې سیالۍ لپاره پوره چمتووالی لري. د پښتو تلویزیون مشرتابه او کارکوونکي د لوی خدای له دربار څخه غواړي چې د هیواد د کرکټ ملي لوبډله دا لوبه وګټي او د ټولو هیوادوالو نه هم هیله کوي چې خپله لوبډله په خپلو دعاګانو کې له یاده ونه باسي. د هرات ولایت په ادرنسکن ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله د یو خصوصي امنیتي شرکت و سرتیرو ته مرګ ژوبله واوښتې ده. په جنوب لویدیځ زون کې د پولیسو ویان عبدالروف احمدي وایي چې چاودنه نن سهار 6:30 بجې د پولیسو د روزنیز مرکز مخې ته د موټرو په تمځای کې په موټر سایکل کې د چاودېدونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې ده. هغه زیاته کړه چې په چاودنه کې د یو خصوصي امنیتي شرکت دوه ساتونکي وژل شوي او 5 نور ټپیان دي. تر اوسه کومې ډلې د دې پېښې مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی. درنو لیدونکو دا او د دې مهال خبرونه له ملتیا مننه. ښه دودان او بریالي اوسئ.